خندا خوشاله باندې دمو د پیډونو شي خدای په یو ځد باندې کې راځه بچو راځه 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 ان فټریا کې پوګه کوم اوه ان فټریا او که موږ به ان فټریا باندې پاتې نه شي هله زه په ورو باندې نه پاسره ماته به دا نه وای چې برقه وا چو په ورو باندې ماشه وخا دې کور لري راځه دا به نه پاسره وای چن تر راځه تر راځه ولې تاسو کې وای ولې دا خو سکوې دنه لمون نه زو دا خو ولې مون نه کری زوړو خان نه کری زوړو وای څه کده ورته دا بیا ته کو نه سی و نه دا څه نه خانه کې زب ور لکم خیر ما مو ولا کری ما ولا کین په کون باندې نه خلا تو کړی اجت نشته تو کور کې کینه ها دا را زوی نو دا دا مشر دا دا زته مخ کې نه کری زوړو ولې کو نه زی چې تاسو د اورو بور اغشتي دا پرې دا وای دا پرې دا وای دا خبر شام ته ماړه بچی دا ځکه به 30 ځای څنګه ستا کال په ګلیست دی او موږ به ورسو بس کال بلټی په انشاء الله تار اوس نه ځان تیار کړی چې امي مامي بدلې کدا و بیا سبا چې دا دې پیر هغه زه چې زو او دا دې ځان تیار کړی په پاده کې دی دا دې دا بچی دا دې کو یو ته پات کړه دا زه نه ګو به دا و باسه نو تا دا سره پارا واچول دا مړه ځان سره کې مخه پکې ده خیر دې ځه مړو سینه تندیر واچې مانا نو مجاره ده خوشاله په موقع کې چې تاسو په جړا شې نو یوم خلیډی ریخه خلی دیو او زه مو مطلب وایې چې دم پکې تا کوي فلفل واچو ما وی چې زبتا تا نه ما بس خشتا و بیا لر چې جنې ته وګت مم ما چې پزا کی نزا ب ب تا په دې خلک په یو دانا روخي دي یارو ما نه جوړه کاروانی خاطور لو ورې روکای بار بار ما پاتې کوي کلی راشي نه پاتې کوي وای زه پکې بیا تم ټوپونه وام تاسو کې نه خو ته مې منو دا پاره جوړ کړې اوس په واده زلمی راشي ما ته کې کوښښ ته خطا نه ما تی دي کنه نه بیا په ادا کې نه Thank you.
پیچی پیچی دا سوچ کی آنے والی بیس پیا کرسی دا چا دا مخا خیر دی تروری خبر دی سیدہ خوچ استا دا کرس پیو کنا ما باوتا کرسی بی امزو دید تور آغلی ما آو ام نازک ادیس دنوز پروانکو ما رکو دا چرمختی هم دق شانتی دا ام خواد جار جا قشن بزر خوش آدیکم او دا دق شان تانیگی آو خیر دا ما سر آغلی بزیوری لگا کورنوال کنن یدم سی ما ستا مخ کم پروانه را ساتلی وستم نه ساتما ما سره خپل موخه کی نه چر مخ کم ته معلومه نه سو ته خو دا قزړه دي زم دا دې سزو پروانه کوم بس کی نه دا بوتل لا واچو مونږه چا ما چر دا دا ولیو کومنګ خوړم نو خو تاسو خو زمونږ لګي دا مونږ دغه نازګی سره غدي په تاسو مله ک پردی ډنګ ته فوټا دی ها نو بس چل دې مونږ ته وینا کړې واخا هم کو چې ټول لاغلی دې ته مونږ وینا نه کړې به شرم خلک دې بخپل راغلی سلام علیکم انسان په خپل د پریوتی وي څه چې وو غو مو کوي هغه په پټي نه راله په پټي راواله په پټي په پټي دې کا څه شه دې په پټي راکا هغه په پټي راواله شابه ام اخل پکی دشتا د بی سړی تو بمو بی سړی تو بچی دی بی سړی تو بابا دی بی سړی تو بابا ستار از دی نن کینا خو سره مو خدا ما تل ته جګړه مو جوړا وا دا خاص کما کای اون کا تر سپه لا گیا شوی نن دا به دې کار کو ما نی وی دې څه کار کو دا دا جان ټوري نیوی نیوی وی او چی بیا را ډېر څه خلک دین را خدي پکې پلمن کې مروډي اچي غوړی ټی تا نن څه هو ما کړه خلک را دیږي آو تاسو یې خیر مار تاسو کرا بده که خلک درلې کی امید دی راوړ یو بدرې ترورو بس کدا والو اسکا راکا ترورو هېر دې تم پر ټوګنه دې تیار پانو څه چورې نو کوم زی پورې پورې شه ویره په خپل تر پاره دا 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 په تاسو په نو با تاسو دا وکړ په دې څه پیو ما قسم نه دې کړې پاران کې نه زړې خدي ته ګورو دې دومره دا ته نه باسي نو ته الحمدلله او زم تا رضوانې ما هم تا به شانتي نه ګرځم اخیر نه پیرنا دا تا خو غوړم خاون نو خورا تا وته ګورو نه خاون نه جوړا دا ماشاءالله هم خو خوشاله می ساتي هم تا دې وساتې کنه چې دې ولا پانه پانه کو هم دا خاون هم نه خوري هغه شی جوړ شي
لکه یوس پنه چه زنگ بوشی ایم خو خوش آلی دیر آسارا تانا سنی خشتا زان تیار کرد تو ورطو گورا نن ستا خوب کاری دیتا ما نن میک اپ کرد دا ما نن تیارا کا الحمدللہ لور می پیدن دا دا خو بطول مر دقا میرا تا پاتی گرزی دا وا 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 زمان رفت رفت تو وخیل دی ورطو بس پکا بکن نشتا را پخ اپ اب خاط پټ پختانه خای د خور د لاندې شي ودی چې دازي اخ جنکول په خپل شربتي ورکړي بل دې سیدا اپ خوانی خلک د خور لاندې شي ودی درا ډکل ماټه کنه دې را دې چې ورا غري چې مال سه یو ګیا سره مې نور هم پاتي رې دا خو پاتي موږ سره رښتا کې دوه والا رضا سکے ماټه یا ګیا سره غوې مل منو لا بیا ته ټولو وخت ته جوړ نه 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 علاقه دای شو تیت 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 زمان مندار شو کمره کې دا کمره کې دا زمو غوکه کنه کې وینو بای ته دې په واسکې سمو به راوړو کې دا دا خوځه تاری بارام کینې بل رسمونه رواج دا لوري تاسو کې خوځه کم نه ټول جنگ به بوري ورته تاسو کې خوځه د کم دې نشته دا بچ را واستره لوري د دې ته وځه خپل سنبال کی او ازه چې جنې رو باسو چې نه حواله او لګو به چې بیا راځه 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 پیدا نه راځي چې دا خزرانه والے لازم کې تاسو راځه راځه چې نوري غیبا چې ګرمنګ مو دا بيجا ټکا لګي پیښه خو تا وی چې زه جمع واري له ما زما سره راغلی او تا دې دوه سره راځي دا مو یاره دا ته واره سره نه لاسو ما ته ټوکړی ته وتا سره راځه ما تاسو خو بګی ګزم دې پیښه نه ته داجی ماره سوجي نه دارولي کنه وای ته په برباد کسي په نه ری واره ستي اے موري پونټو نه اچولی وی هاو یس بیا دا هغه خو په پینټ کې دا څه ښکار یا واچو وې ما بس بس دا دا نور هم خلک دي کنه دا دا ښکاری او څنګه پکې روزي لګا نو وښ پکې شګې نشته خو دا پکې چې دا څه فهم مو مګم سپینشي دینه ان ته نه پټو کرا زی شابه کې کنه چې جنیرو باسو راځي راځي زه ورشي دي الله الله مخترا بایولری د دې بيخت مخان ته به دا به د مور منې کړي وکنه تاسو سره خو زمونږه دښمنۍ نه چې دلته راتلې زمونږه تاسو نه لګي اترو اترو په نوم پټه توخینه تو پټه نه شنلې همرا تخړای نه شنلې دې انځلې مختین ویلې دې ولې مال چې مشره نه تا ته اوس ما ویلې چې زه سره سره پدې بوت نه اتندې موي بس کې دې نه خوشحالي ده برېګې دا ورکه کمره بس کې دې شرم خو تاسو سره کنه مو سه خو نه دا مو لوي اوس ننپتی نکری سو کی زمینی شمی بلی دیرلی پواد باندی را باندی خوشحالی کی نن پسد گلا کمینا خلق دار بانا پواد را غلی دینا نن پدی نکری سو کی دا دو مئین زدنا دی دلو کی دمینی ٹکی دلی سو گلنا دی بگے سو گلنو خوشبو یہ ور سر زینا خلق دار بانا پواد را غلی دینا خلق دار بانا پواد را غلی شنموٹر پش گوٹی پنچر دے مولا ناوے راجے مازی کر دے شنموٹر پش گوٹی پنچر دے مولا ناوے راجے مازی نرے میں پوزا سری مشندی داتو اور بلیار پتارا پورو ماما خنداز میں راڑے اچا پیر کئے چمی پورشی دا مجن گلائے مانا سہرا سہانا لگتا ہے دلہن کا تو دیوانہ لگتا ہے آہ آہ
بس اختار لك الجليهارو بوتل تغورة. بيختي وداستا مختي ودلي كراغي بندو چودي سچالو ويم دا گورا دازا ما يا خلي بس بي لو باسي لا دا خلك دي جناكو دا تور دي راه مخي غندا ولا دي لجي دشاته تني راه نا دا ما مو بدي نسخرم خرم خرم دقي نا ما راه بس دخ ما راه قزي كي بس وين بس انا خوستي تاجو تم سما تروري ودام سما ترودا مشرخ ازي بس تو داشون دي مصري كو پتہ لگي اي ما خدا زكار تا بيچي چولو تا خم بيرا چو كرا پرسي دلي ترور ويم تي مشرمولي مون جي مشرمولو گورا دوست دي پاسي تا کيك دا يا بعد نامي دمون گيو خز تروري دا جيني لم نخ ارس اوكلت مون بكور تا لاڑ شو او بس سبب بیا دا خير رازق وي دن سدي دا دي رخ دخو خمي دا ان شاء الله چي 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 بو هم چي بو هم خبر سبا دا کوي دنه خلکو لور کوي تاسو خو مانی دی ویل چې دنه کریزو خلکو لور امروټي ور کوي تاسو خو جيبه خلک یې خلک تی دا امور ا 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